السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم کتن کو زیم استاس اور استاس قربا بلال فقیر کتن کو لکسنگ جتا استا پتا چھ پیغام ٹی وی مختلف ہلی زلی کی او دو دین د نشر و شاعت د پارا مختلف پروگرامات کی ا دغه لړکی مونږ زلی مونږ استاس اور پارا یو بل پروگرام راوړی چې دا تعلق ساتي د روزی سره هغه احکام او مسائل چې تعلق ساتي د روزی سره په دې پروگرام کې مونږ سره زمون مشایخ استادان علما کرام مفتیان صاحبان ناشته کی ستاسو سوالات د هغوی مخې ته ږدو او د هغوی نه حل د قرآن و حدیث په رڼا کې غواړو. دا مهال مونږ سره په سټوډیو کې ډېر محترم استاد محترم فضیلت الشیخ عبدالله فقیر حفظه الله ورعاه ناست دی. شیخ محترم پروګرام ښه راغلاست. جزاکم الله خیر. جزاک الله خیرا بارك الله فیک. محترم کتونکو کوشش زمونږ دا وي چې هغه مسایل ستاسو مخې ته راوړو چې هغه مهم دي او اهم دي په معاشره کې او خلک ضرورت لري هغې ته د هغې د حل په دغه لړ کې د شیخ صاحب محترم مخې ته سوالات ډېر دي. شیخ محترم سوال شوی دی که یو شخص د سفر د وجې نه یا د بیمارۍ د وجې نه یا د بل عذر شرعي د وجې نه روژه ماته کړي، د دې قضا څه ده او آیا تتابع او تواتر په دې کې شرط دی او که نه دی؟ الحمد لله کفا والصلاة والسلام على من لا نبی بعده. د قضا د روژو دپاره خو اصل دغه آیات دی د سورة بقرې. الله تعالى فرمائي من كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. سوق تاسي كي مريضو يا سفر لار در رمضان پمياش كي نو دبان قضائي دا نور روزا نو مريضنا كا رمضان روزي پاتي شولي دبان قضاء لازم دا دغرنگا يو سره دي سفر كلار دا غن روشی پات شولی دبان قضا لازم دا. اوس دا قضا چی دا را اوڑی نو دی کی یو تاجیل لی یو تاخیر دی. دا تاجیل صورت دا دی چی سنگ دا دو عذر زائل شو مریستی ای خشو لی که آغا ور آغا دو یوم دا شوال پر میشکی خشو منگ چو تا دو رکوت اختر میشکی او که آغا د ورپسې د ذوالحجه کې ښه شوه مرستیا یې ښه شوه ذوالقعده کې ښه شوه محرم کې ښه شوه خو چې څنګه ښه شوله دا به قضایي راوړي. نو دې ته دا یو صورت دی چې تعجیل به کوي، یعنې تعجیل دا چې عذر څنګه د ده مسایله شو دا روژي شروع کړي او روژي ونیسي. یو صورت دی د تاخیر چې دا ښه روغ هم شو هوی چې یاره ما سره وخت ډیر دی دا قضایي مات باندې الله لازمه کړې نه ده، بلکې ویلي دي په عده توت من ایام اخرا و ایام اخر کې ټولې ورځې راځي د ټول کال، بلکې که هغه کال ونیسي نور کلونه په ما باندې تر څو پورې چې زه مړ نیم زه د دې روژو تاخیر کولی شم او په قرار یې نیولی شم. نو دا دواړه طریقې واقعا د که سمدستی نیسی دا یو اولاد طریقه ده، مستحبه طریقه ده، ځکه د زندګۍ څه پته نه لګېږي، د ژوند پته نه لګېږي، داسې نه چې د ده په ذمه باندې دا روژې پاتې شي. خو چې څنګه د عذر ځایله شي وجې نیسي او که ده ونه نیولې دا هم پکې ګناهګار نه دی تر څو پورې چې دا وفات شوی نه وي. تاخیر کوي ځکه د عایشې بیبي به د رمضان روژې نیولې تر دې پورې وروسته کولې تر دې پورې چې د شعبان میاشت به پراله. نو د شعبان میاشت کې به بیا وروسته وایي نور ما دپاره تاخیر ممکن نه و، نو د شعبان په میاشت کې به مې روژې ونیولې. نو تاخیر جایز دی او د صحابه کرامو نه راغلی هم دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا نه دی را نقل چې تاسې به سمدست د عذر د ضایله کېدو نه وروسته روژې نیسئ. نو صرف دغه آیات چې دی چې فعدة من ایام اخر د انسان په ذمه باندې دا روژې پاتې دي، قرض دی، دا پرې قرض دی. اوس دا روژې چې دا نیسي په دې کې تتابع معنی ده چې تا باندې شل روژې پاتې دي د رمضان او تا شروع کړې نو همداسې بیا مسلسل نیسي، که نه دې کې ته کله منځ کې وقفه کې په خپله تبه باندې یا د عذر دې راځي ماتېږي یا عذر دې نه وي قصدن دوه روژې اوس نیسم بیا یو دوه ورځې صبر کوم بیا نیسم، نو دا پکې جایز ده که نه تتابع به کوي او پرله پسې بیا نیسي. نو په دې باب کې
د محدثین و رای دادا بلکې دا ټول فقهای اربعه و رای دا دي کې چا اختلاف نشته چې تتابو ضروری نه ده که یو سړی تتابو نه کوي پدله پسې نه نیسي په وقفې وقفې سره یې نیسي هغه قضا د رمضان د روژو راوړي او پدله پسې والی پکې نه کوي نو د ده لپاره دا جایز ده دا کولی شي دا د څلور واړو امامانو یعنی ایمار ابعه چې مشهور دي نو د ټولو دا رای ده د چا پکې اختلاف د کوم فقهاو پکې نشته یو هم تتابو ضروري نه وایي البته دونه دوی ورته اولا وایي چې تعجیل وشي ځکه د ده په غاړه باندې یو ذمواري ده څونه چې دا ذمواري د ده نظر فارغه شي هغو نه ښه ده جزاک الله خیرا بارک الله فیك دا یو مسله ورسره دې وضاحت کول هم دي چې دا مریض سړی باندې چې روژې پاتې شي او دا مریض دا روژې همداسې پرې پاتې تر دې پورې چې دا وفات شي نو دا مریض په دې ګناهګار دی که نه دی ګناهګار یعنی حالات د مرض کې پروت مریض دی بیا ښه شو خو روژې ونې نیولې تر دې پورې چې مرګ ورغلی طاقت یې هم وي د روژې طاقت یې و چې نیولې وې مسافرو روژې وخوړلې چې راغی کور ته روژې ونې نیولې د واره نو دا ګناهګار دی که دا ګناهګار نه دی په دې مسله کې چې ده نه دا وروسته خو به بیا د ده نه طریقه د روژو مخکې موږ بیان کړله چې خو دا وه چې یا به چې ولي روژې نیسي یا به فدیه ورکوي خو دا په خپله په دې سره په دې دغه سره ګناهګارېږي که نه ګناهګارېږي روژو نه نیولو سره نه نیولو سره نو دې کې د غوره رای دا ده چې په دې سره دا ګناهګارېږي تاخیر د ده لپاره جایز دی خو که چېرته یې ونیولې نو هغه ګناه چې وه بیا هغه د ده ګناه ختمه شي وایي که چېرته یې ونیو اوس لکه حج دی څه کار یې په ما باندې فرض شو ما ونه کړ نو که ما کال دا الله وخت راکړه او ما وکړ زما تیر کال چې کومه ګناه شي وه هغه الله ختمه کړي دا کول زما دپاره دغه ګناه کفاره شوه خو که چېرته ما ونه کړ زه مړ شومه نو زما په غاړه هغه ګناه پاتې شو داسې په دې روژو کې هم ده دا بله مسله ده چې ولي به د ده د طرف نه روژې نیسي خو دا په خپل هم د دې نقصان چې د ده وشو دا په خپل هم د دې ګناهګار دی که چېرته وخت ورته پیدا شه او ویني ولي خو ګناه یې ختمه شوه خو که چېرته وخت ورته پیدا نه شه او مرګ پرې مخې ته شو نو د ده پکې هم قصور شته دی دا به د دې قصور ګناهګاري دا یوه مسله دویمه مسله په دې کې دا ضروري پېژندل پکار دي چې که یو سړی دا روژې په ده باندې دي او دا تر دې پورې ونه نیسي چې بل رمضان ورباندې راشي د بل رمضانه پورې دا روژې ونه نیسي دا د کوم تیر رمضان روژې نو دې باره کې د لکه زموږ عام فقها چې دي نو د جمهورو فقهاو رای دا ده چې دې باره کې بیا په ده باندې قضا هم لازمیږي او په ده باندې فدیه هم لازمیږي دا چې دومره نقصان یې وکړ چې بل رمضان پرې راغی او ده باندې د تیر رمضان روژه پاتې وه نو ده باندې قضا هم شته دی او دا به فدیه هم ورکوي دواړه ورباندې شته دی خو دا چې ده باندې فدیه شته دی په دې باره کې نس نشته په دې باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نس نشته او چې دا هغه نس نه وي دا د علماو ویناګانې دي صرف او علماو وینا په دې لحاظ ده چې ده ډېر تاخیر کړی دی او دې تاخیر سره چې دا فدیه ورکړي نو دا به د ده لپاره کفاره شي خو چې کوم شی په نس کې نه دی راغلی نصوصو کې نه دی راغلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل نه دی نو که سړی د رمضان نه وروسته قضایي راوړي دغه مخکې رمضان انشاءالله د ده قضا ادا کیږي د دغه مریض په حق ته چې مریض یا مسافر یې او روژې پرې پاتې هغه کولی شي چې دا د هغه رمضان نه وروسته یې راوړلی او الله ورته وخت ورکړ نو هم دا کولی شي چې صرف قضا راوړي او فدیه ورسره ورنه کړي اګر که د جمهور فقهاو رایې دا ده چې فدیه به ورته ورکوي جزاک الله خیر شیخ محترم دغسې یو سړی دی روژې پرې رالی فرضي روژې پرې پاتې وي آیا دا نفلي روژې نیولی شي مخکې له دې نه چې ادا یا قضا د دې روژو کې د فرضي د نفلي روژې چې په یو سړي باندې فرضي روژې د رمضان پاتې دي
او یو سړی وای چې زه نفلی روژه ونیسم، نو دا نفلی روژې نیولی شي؟ ټولو فقهاو په دې اتفاق دی چې دا نفلی روژې نیولی شي. د هغې وجه دا ده چې شریعت کې د قضا د روژو تعین نه دی راغلی. الله وایي فعدة من ایام اخر، کومې ورځې چې نیسي دا کولی شي چې هغه ورځې کې قضایي راوړي. نو چې ده د خپل اختیار دی چې په کومو ورځو کې قضایي راوړلی شي. په ماتېدو کې د دې اختیار دی چې زه اوس نه راوړم روژه ماتوم. نو که د ده اختیار په ماتېدو کې شته دی، نو د ده اختیار په نفلي روژه کې هم شته دی. چې هغه خو عبادت خو دی، نفلي روژې خو عبادت دی. چې کوم شی عبادت نه دی، مثلا زه پکې ډوډۍ خورم، زه پکې اوبه څکم، زه پکې د روژې سره چې کوم نور منافي شیان دي روژه نه نیسم، نو زما زه ګناهګار نه یم، زما سره اختیار دی. نو که زه پکې نفلي روژه نیسم، نو په طریقه ولا ما سره اختیار دی، خو بیا هم یو عبادت دی. البته دونه ده چې بعضې نفلي روژې داسې راغلي دي، حدیث کې راځي د شوال د میاشتې چې من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال، نو هغې کې داسې راځي چې د ده اجر به الله تعالی د ټولې زمانې د کانکسیام الدهر هغه حدیث دی. دا صحیح د مسلم روایت هم دی چې چا دا روژه ونیوله هغه من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال فذلك صيام الدهر، دا د ټول زمانې روژه شوله. اوس دغه ځای کې چې سړی وګوري، نو دې حدیث کې دا ویلي دي چې من صام رمضان، چا چې د رمضان روژه پوره کړي او بیا یې ورپسې دا شپږ د شوال ونیولې، نو دلته د علماو رای دا ده چې دا مخصوص اجر، دا خبره د جواز او د ادب جواز نه ده، دا مخصوص اجر چې رسول الله ښودلی دی، دا مخصوص اجر اله ورته حاصلېږي چې هغه د رمضان روژې اول پوره کړي. او نور جایزه خو ده چې نفلي روژې ونیسي، خو دا مخصوص اجر هغه چاته نه حاصلېږي چې په هغې اوس ښځه ده، هغې باندې د رمضان روژې لکه عام طور په ښځو پاتې کېږي، ځکه هغوی باندې الله تعالی د طرف نه دغه نقصان دی. نو هغه دغه روژې پرې پاتې دي، او هغه وایي چې زه دا شپږ د شوال ونیسم، نو دا نه شي نیولی تر څو پورې چې هغه د رمضان روژې پوره کړي نه. نیولی شي نفلي روژې اجر به میلاو شي، خو دغه خاص اجر چې رسول الله ذکر کړی دی دا اجر ورته بیا نه میلاوېږي. جزاک الله خیرا. شیخ محترم، همدغسې یو سړی دی سپین ږیری دی یا ښځه ده او ډېره بوډۍ ده او طاقت او وسې نشته د روژو د نیول، خو دا سپین ږیری یا د بوډۍ ښځه به څه کوي؟ شریعت د دې باره کې څه وایي؟ اصل کې سړی چې څومره اندازه نس ته وګوري د قرآن کریم، نو الله تعالی وایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها، الله هغه نفس چې څومره وس لري او طاقت لري هغې له هغه نفس سره مکلف کړی دی. چې کوم نفس طاقت نه لري هغه په هغه حکم شرعي باندې مکلف نه دی، وایي وس نشته دی مکلف نه. الله نفسا الا وسعها، ولکه دغه آیات دقه مقصد دی ظاهري چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها، الله هر نفس د خپل وس په اندازه مکلف کوي. اوس دا سړی چې ډېر زوړ دی، شیخی پانی دی، ډېره بوډۍ ده ښځه، نو دا وس نه لري د باندې نه راتلونکي کې وس شته دی چې وروسته ګنې امید دی چې دا به بېرته ځوان شي او ښه به شي. ځکه د ده دا کمزوري چې دا عجز د روژو نه چې دی دا په دې عمر په لحاظ سره دی، دا کمزوري د ده د عمر په لحاظ سره ده. دې وجه نه د بعضې علماو رای دا ده چې د دې نس صریح نس نه معلومیږي چې دا مکلف نه دی، خو چې کوم زمونږ جمهور علما دي او مونږ وایو چې یاره فهم د سلفو مقدم دی، نو هغوی سلفو چې څومره فهم کړی دی هغوی وایي چې یاره داسې سړي دپاره کفاره ده، او دا چې روژه نشي نیولی تسری کړې ده سپین ږیری یا ښځه ډېره بوډۍ ده، نو د دې ښځې یا د دې دپاره به کفاره ورکوي. او یو دا شاه ولی الله محدث دهلوي د دغه آیات چې وعلی الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین کې راځي، نو دغه کې یو توجیه دا کوي چې دا د دې سپین ږیري سړي او د سپین ږیري ښځو په باره کې ده چې هغوی وس نه کېږي. نو داسې جمهورو علماو دې ته صحاب کړی دی چې
چې د باندې فدیه شته دا به فدیه ورکوي اگر چې د ما تاته ویل د نس صریح نه خو داسې معلومیږي او دا بعضې علماو دوی ته ذهاب کړی دی خو بعضو شاز کړی دا مسلک شاز دی چې څوک وایي چې هیڅ هم پرې نه شته په داسې بوډا باندې او په داسې بوډۍ ښځه باندې نه کفاره شته او نه هیڅ هم پرې نه شته دی اوس دغسې مون دی وایي یو سړی دې حد ته ورسېده چې هغه مون نه شي ادا کولی هغه په دې نه پوهېږي چې زه څو رکاته کوم څو نه کوم ډېر زمونږ استاسې په کورونو کښې دې حد ته خلک ورسېږي چې هغه بیا نه پوهېږي چې زه څو رکاته زه څو رکاته مونځ وکړم څو ونه کړم نو دا مونږ وایو د دې څه کفاره مفاره نه شته بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د دې کفاره نه ده نقل او په دې باندې اتفاق دی چې دلته دا مکلف نه دی په دې مانځه باندې ځکه دا یې کولی نه شي نو دغسې دا روژه بعضې علما وایي چې دغسې حکم لري چې سړی کولی نه شي نو دا پرې مکلف نه دی خو دا د بعضې علماو رایې ده او کوم چې جمهور سلف دي نو هغه وایي چې یاره په دې باره کښې فدیه په ده باندې لازم ده دغه دا چې ژوندی دی نو په ده باندې اګر که دا ضعیف دی کمزوری دی دا به فدیه ورکوي دا فدیه ورکولی شي په خپل عمر کښې چې مړ شو بیا هغه بل که مړ شو بیا خو د هغه د طرف نه د هغه ولي به یا روژې ونیسي او یا به ترې دغه ورکړي فدیه ورکړي جزاک الله خیر شیخ محترم یو سړی دی سحری کې پشمری کې خوراک څکاک کوي او شکی شو چې یاره صبح صادق راختلی دی او که نه دی راختلی په دغه وخت د شک کې باید دا سړی څه وکړي شریعت د دې باره کې څه وکړي اصل کې کوم چې مسله ده نو هغه خو همدا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کلو واشربوا ولا يهيدنكم الساطع المسعد طلق ابن علي روایت دی وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسې رمضان کښې خوری څکوی او تاسې دې منع نه کړي هغه سبا چې کوم سبا داسې ساطع دی او بره راتلونکی دی یعنی بره چې کوم سبا راځي چې موږ او تاسې ورته صبح کاذب وایو او ولا الفجر المستطيل دې ته فجر مستطيل هم وایي چې دغه فجر مستطيل داسې اوږد فجر دی ولكن الحمر المستطير في الافق لكن هغه سور دغه چې دی سبا چې هغه خور وور دی هغه په سبا کښې هغه چې صبح صادق دی اوس دا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ابن ام مکتوم ته وایي ان البلال یؤذن بالليل فکلوا واشربوا حتى ينادي ابن ام مکتوم اوس دغه روایت نه هم دا معلومیږي چې روژه به بندیږي د سبا د راختلو سره ځکه ابن ام مکتوم اذان نه کوي هغه روایت کښې راځي تر دې پورې چې وویلی شي ده ته اصبحته سبا راوخته کان رجل اعمى نو سبا اذان چې کیږي په دې باندې اتفاق دی د امت او د نصوصو صریحه نه معلومیږي چې بعد دخول الوقت به هر اذان کیږي هر اذان چې کیږي دا به وخت داخلیږي بیا به اذان کیږي د وخت د داخلېدو نه که مخکې اذان وشي د هغې اعاده ده بېرته لازمي ده په انسان باندې نو د سبا اذان چې کیږي نو وروسته د ختلو د سبا نه به کیږي او وروسته د ختلو د سبا نه چې کوم اذان وشو نو د هغې سره منع کېدل په کار دي د روژې چې انسان باید د هغې نه مخکې منع شي ځکه یو روایت کښې دا راځي دا د زید بن ثابت روایت دی وایي تسحرنا مع النبي صلی الله علیه وسلم ثم قمنا الى الصلاة بیا به موږ مانځه ته پاڅېدو وایي ما ورته وویله چې کم کانه بین الاذان والسحور د بخاري روایت دی څونه وخت به و د سحور او د اذان په منځ کې وایي قال قدر 50 آیه اندازه د 50 آیاتونو نو سړی به د اذانه نه د 50 آیاتونو په اندازه مخکې بس کوي د خوراک نه د دغه روایت نه داسې معلومیږي چې سړی به دا عادت نه جوړوي چې خپل د سحور اذان ته ورسوي
بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ چھ دغا روایت دا بخاری نا معلومی گی نو آغا دا معلومی گی چھ دا اذان دا بخاری پر روایت کی دا صلاة ذکر نا بلکہ دا اذان اندیا چھ کم کانا بین الازان والسحور سونا وقت بو کما بین دا سحور او دا اذان کی نو آغا وی چھ قدر خمسین آیا نو معلومی گی دا چھ یو پنزوس آیاتو دا تلاوت پا اندازا بسرے دا اذان نا مخ کی بس گئی دا بخپل عادت نه جوړی چې دغه وخت ته همیشه لپاره دا خپل سحور ورسی خو کله په داسې وشوله نو په دې کې تقریبا ټول فقهاو د علماو دا رای ده چې د شک په صورت کې په ده باندې عمل په شک لازم نه دی تر څو پورې چې یقین یې نه دی راغلی نو چې د شک دی ستا چې اذان به یا شوی دغه اذان به شوی یا به نه شوی یا دا اذان وشو کیدای شي دا د سبا نه مخکې شوی دی نو په داسې صورت کې تا باندې ضروري نه ده چې ته دې هغه عقل بس کې او چې کله د سړي یقین راشي چې سبا راختلی دی نو بیا خوراک ولا پکار نه دی بیا خوراک بندېدل پکار دي. جزاک الله خیرا بارک الله فیک. محترم کتونکو د پروګرام وخت سرته رسېږي تر راتلونکي پروګرام پورې موږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.